بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو مینوالو، ستاسو ورور ریشم ملنګیار یم. امید لرم چې روغ جوړ خوشحاله به او د ژوند په ښو شیبو سره به الله مو تل خوشحاله لره. نوي غزل سره تاسو مخامخ دوه شعرونه دي چې درون گذار بنی بونه کم خفګان خو درون گذار بنی بونه کم خفګان خو په وړه غوندې خبره خفه کېږم چې پښتو د شعر معیار پرې غورځېږي چې لیکي داسې سندره خفه کېږم. غزل څه دا شانې دی چې یقین مې نه راځي چې ما د زړه نه وباسي یار، یقین مې نه راځي چې ما د زړه نه وباسي یار، داسې کیدی نشي چې سا د زړه نه وباسي یار، یقین مې نه راځي چې ما د زړه نه وباسي یار، داسې کیدی نشي چې سا د زړه نه وباسي یار. زما نسبت د یار په زړه کې د رڼا غونده دی، زما نسبت د یار په زړه کې د رڼا غونده دی، ژوند به تیاره کي چې رڼا د زړه نه وباسي یار. دواړه لاسونه کړي اوچت په مخ قبله ودرېږي، دواړه لاسونه کړي اوچت په مخ قبله ودرېږي، زما دپاره ښه دعا د زړه نه وباسي یار. او بل شعر دی چې په دې مې خوښ دی چې خفګانې زړه کې ځای نه کوي، په دې مې خوښ دی چې خفګانې زړه کې ځای نه کوي، د نن خبره بیا سبا د زړه نه وباسي یار. په دې مې خوښ دی چې خفګانې زړه کې ځای نه کوي، د نن خبره بیا سبا د زړه نه وباسي یار. کله نه کله مې شکي خیالونه داسې یوسي، کله نه کله مې شکي خیالونه داسې یوسي، نه ما دپاره به دنیا د زړه نه وباسي یار. کله نه کله مې شکي خیالونه داسې یوسي، نه ما دپاره به دنیا د زړه نه وباسي یار. او رقیبه تا ته مې کیسه وکړه ته ومنله، رقیبه تا ته مې کیسه وکړه ته ومنله چې ملنګیار به په رښتیا د زړه نه وباسي یار. رقیبه تا ته مې کیسه وکړه ته ومنله چې ملنګیار به په رښتیا د زړه نه وباسي یار. یقین مې نه راځي چې ما د زړه نه وباسي یار، داسې کیدی نشي چې سا د زړه نه وباسي یار. السلام.